نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو باندچی راغې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس وکړو وی یا رسول الله متى الساعه قیامت په کله واقع کیږي د قیامت راتلو متعلق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې تا د دغه قیامت لپاره څه تیاری کړې چې ته تاسو کې چې قیامت په کله نو آیا د قیامت د راتلو د لپاره د څه تیاری کړې او کنه نو هغه صحابي باندې چې یا رسول الله زما خو نور هیڅ تیاری نشته یو صرف خالص د الله جل شانه سره او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه ده د الله سره مینه ده محبت ده او یا رسول الله سره مینه محبت ده بس دغه زما عمل ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه په جواب کې یو جمله فرمایله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل تب د قیامت پر ورځ باندې د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په صف کې ولاړی ځکه نبی علیہ السلام فرمایي د چا چې په دنیا کې د چا سره مینه محبت وي نه په ورځ د قیامت باندې باغی داغي سره په صف کې ولاړ وي نو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې متعلق دا خبرو فرمایله چې په دنیا کې هغه صحابي هغه باندې چې هغه وی چې زما د الله سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه ده ظاهره خبره ده یو خاصه دعوه وی او یو حقیقی مینه وی نو د صحابه کرامو مینه هغه دعوه نه و هغه حقیقی مینه و او د حقیقی مینه اظهار د هغه په منلو سره ځکه د هر یو صحابي واقعیا چې مونږ او تاسو ګورو روالو نو دا غینا د منلو اظهار کیږي چې هغه د الله رب العزت سره په مینه محبت کې څومره رښتونی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مینه محبت کې څومره رښتونی ناغه دغه عملی ژوند مونږ او تاسو واضح کیږي چې یقینا صحابه کرامو د الله او رسول سره چې کما د مینه محبت داوا وا ناغه رښتونی او حقيقي مینه وا